نو تاسو ټیک هیڅ پک سوالاس کا اوسم بیمار ہے زما اندازہ ہوتی کی ہم زما کو دای سر عمر تے زما بیس کے دوایوں نو کارم دے دوایا نیم خرصوم را خرصوما کا کمی ہے فارمیسی فارمیسی می دا نو ولی تے ڈاکٹر للاڑے سلام اور لے گلے وا ڈاکٹر لا گولے می درے سالور کس مرا وڑی ری سالور پینز می وسوا چا ولے وا درے درے سالور بروس تا واچو دا دی یو منٹ دا یو پینڈول زل روڑا یو منٹ ہر شوس کیمرے مخ کنے شم کھولے سے نس مسئلہ راتے جوڑے شی بلو کلر کی پینڈول نائٹ اے ماسٹر پینڈول سے زبے در کما کیمرے مخ سے بولے کھولے شم گائز میڈیسن کھولے شم جری میڈیسن کھولے شم نا می خیا ٹھیک ہے زاد خیم جتے ہو ما سے دا دشتے خاصا بھی ہر سر گپ نہ لگو بس اشتدي ولا سر مملي گپتر سر ولا گم بیات من نا دے وڑا وڑا نا سنم نا گلم او ہے کہ نہ جان سنگ بناس نو وڑا مما میرے گاد لگی دلی ہے دابل دی مو فن شے سکریچ شے بھی می ہے تا نیم جیری تے ہیں ما تا لگا دے یو ہوتا کس لگی دلی وے وادر ما سٹار ڈبل اوپن شے وے دے او مو کما سکریچ شے بھی ہے بڑا پسان راڑے منش پک سوال جی نہیں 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 ماں تدا سے لے مستا سے خبری سیکوینس غلط شو کے سیکوینس تا سے دوڑا نہ سے وی لو لکا شیئر تے سو کوئی تا جیری جیڑا نہ سڑی بچے دے وا دیوری دا دار خبر پتا درا لئی نہ ماں صبر چلتا شپک سوال است غلط خبر نہ کڑے سنگ خسی خبر نہ کڑے جو دے قرآن خلو تے نہ کٹ کم سڑی بچے شا جیری زنن حیران پریشان کڑلم ولی حیران پریشان زما پزی پنشمنٹ کو तासु पनिशमेंट हिम का वही आओ का ना मैं किसी ने लाइफ स्टार्ट किया था ना सड़ी बच्चे राली वही पनिशमेंट ने बाजे सही जिकली आओ का तो वही उलाट है शावरों का मैं उठा चुका मोर गोल दे पलेंगे वो इसका क्या राहुल था लम ना तो बिल्कुल हैरान और परेशान है शुम चले का मतलब चेरी को पक्की है यार कार कहीं खतरनाक गेम तस्वीर घटे ولا چلے اپنا بندی تو اس تمہارے شاد سکرین کی لے دس سنا کوکو والا ڈرنک کو سنا کوکو والا شی اگر ریڈ کلر کی سٹنگ مڑا ہم تو پکے سارے تی ساو جی کرے پپار کیو والے کرا گیر کرے کرے بولا لے کرا گیر کرے اگے دان نہ سم 420 جوڑ کڑے دے روڈ جانا ہر الگ سر دا ملاوی گی چا سر دا چنی نہ کئی چا سر دا چلو نہ کئی چا سر لا لا سمجھی پرے جی نہ کوم بزنس سٹارٹ دے یار یار ایو مٹی زرا شی کی ویڈیو خوب جی جوڑا کو زبراشم جرمنی تا ما دوس مٹی سے تا نه ادو مڑا نو خودے مکا لام کا نو پچکر باند راشم اے یو کار بگو ما تا او پیو زیل ارشیو جاس کے بلاڑ شو وال ما غرا تا سر پیو جاس کی سی و برات لیشی والے نا ولے زدو نہ مٹا نے ہم غاٹا نے جاس بوا وڑی چھ یو خمن چھ یو برابر رسی گی ولے بابا منگا جاس وڑی دا ټول همیشه زما بخ په ماتيږي جېني په دې ځا چاولې چې جمع دي باندې یاره ولی زه جاس کې دومره مزه کوم کنه جاس کله خو زه ټول ته اسلاړو لاړو ټولې تسبه نه خدای پاک دې ما ور وخی جاي قسم دې داخلك بخو جوړو ته په ډېر خلکو یاره شمن تا بیا ور سره ویډیو جوړ کم پارک کې چیشه او تو درګه او کیشتای او کیشتای دا د وګ کیشتای نه دې ته وخت لرو جانو کیشتای بڑا کاولا انا ګاډ ولا نه دې سړی بچیا کیشتای والا بچرا پامو کو زبر چغل له درې نه بیا به چا په کیشتای د مامو لا وشه بیا ولا یار خان تر خو دې ستاندې کیشتای به واړې زره مټول بری زره تر بل کړي سب دې کیشتای می دې څه کړه کاولا ولی تیرا شدل ته دبی ته ندوان بلا شو نه پتا اوس در روان شم خو نه کیږي کنه د سره غشې نشته کنه پاسپورت ها اب مې لاو شي درته اچھا ملاوی کی زبس پینګیرم دا تا وکې ملاوی کی کار دوا کو کې ملاو شي دلا نا دا سم جری اوس مې دا سبا پورې مې لک لک سبا مې ملک زړه تنگ دي او په بل سبا مې مکمل زړه تنگ دي کوړه تخته چل کوړه تخته زم انت پاسپورت ته دبی تیرا شګنا کدار لا ماکسات سچندرو بکم
قسم دې مخامخ په وړي فلیټ دلته بزایا ما کونه راکې چې ستاسو زمونږ کور کې یو ګیسټ روم شته زمارو ورو کې نه دې ګیسټ روم ته بوزې څوک مې ته وسملې نو ولې اخو دې کور نه بهر دې اوره ګا ته بیا نه دروازه ګیسټ روم چلته به تاسو ګیسونه لړاکې نه ولې یار زه ته دې څه وره زمونږ کور دې کنه آی کور کې دن نه بیا یو بل دروازه آی کور نو کرانو کور کې نو کرانو کمره کې پاتې کې وي نو کرانو کمره کې تاسو ما ضرور مرګری راضیږي پکې پاتې کې نو ته به ضرور مرګرو کې ته ضرور مرګری کرا به زور ته پورا فلیټ اخلم حجره نه سنگه حجره چې سنگه بالکل بیا ما سره به خوشاله دلته خلکو میډی ته کې خو ځان لخیمه کنه بس شو دغو وای دې دې ته وی چټا بل आवाज وکړي دې ته ما ا پرابلم رالو اکټ کې دو والا